السلام عليكم. اه جرانو مرجورو تاسو له زړه دغه کومه دا ریکارډینګ کومه د ستار دا از د کولو طریقه او بل دا ولاړه ټپه به څنګه غږوي ولاړه ټپه داسې غږیږي دا نهمه پردره په دې ستار سور دی دا په نهمه پردره ستار سور دی ګورې دا یو ګورې خو نیسه لاندې نیسه یو یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه دې ته وایي بیر می راګو څه وایي وته دې ته وایي بیر می راګو دا ګورې د ټپې غږولو طریقه وه ولاړه ټپه دې ته وایي ښه او زه وسلام.